سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، پښتو فلم انډسټري د غټ اختر دپاره 3 غټ فلمونه د کتونکو دپاره تیار کړي دي. په هغو 3 غټو فلمونو کې یو فلم د ارباز خان په ډایرکشن کې د کتونکو دپاره تیار شوی دی چې دا فلم نوم دی محبت ګندګیري شوه. د دې فلم په حواله 2-3 ضروري خبرې له تاسو سره شیر کول غواړم، خو تر دې له مخه تاسو ته پکار دی زما چینل شیر کړئ، سبسکرایب یې کړئ، فالو یې کړئ او کمنټس باندې ولیکئ. ستاسو د کمنټس په ذریعه به ماته دا پته لګي چې پروګرام څنګه پروګرام دی. راځم خپل اصل موضوع ته. اصل موضوع دا دی چې پښتو فلم انډسټري د ارباز خان په ډایرکشن کې د کتونکو دپاره یو غټ فلم محبت ګندګیري شوه. دا فلم یې تیار کړو. دا فلم د بابو کلیکشن تر سوري لاندې د کتونکو دپاره تیار شو. د دې فلم ساز محمود احمد بابو صاحب دی. د ډایرکټر خو تاسو ته پته د ارباز خان دی. فایټ انسټرکټر شانزیب خان دی. شانزیب خان د ډیرو فلمانو فایټ انسټرکټري تر سره پورې رسولې ده او کتونکو خوند باندې اخیستی دي. د دې فلم کهاني لکه څنګه چې تاسو ته پته د سلیم مراد صاحب لیکلې ده. ایډیټینګ پر عایز صاحبزاده او اسدزاده دواړه تر سره کوي. د دې فلم موسیقي یو مایناز موسیقار رئیس باچا ترتیب کړی ده او د فلم مکالمې ډایلاګس ټول سجاد علي صاحب تر سره کړي دي. ګرانو کتونکو، کله چې د دې فلم شوټینګ په لاهور باري سټوډیو کې شروع سو نو هغه وخت د دې فلم د نوم مسله راغله. ډایرکټر صاحب دا کوشش شو چې دې فلم ته یو داسې نوم ورکم چې هغه نوم معقوله، بهترینه، ښایسته نوم وي. نو یو نوم یې د شوټینګ دوران تجویز کړي چې د دې فلم نوم محبت ګندګیري ده. دا نوم یې ورکړي. په سوشل میډیا باندې یې خور کړی. ډیرو کتونکو به دا بوسټر کتلی وي، لیکن بعد کې ډایرکټر صاحب چې کله د فلم 50% یا 60% سینز پکچرایز کو، بعد کې دا نوم چینج کو، محبت ګندګیري شوه. دا نوم یې پر دې فلم باندې کېښودی. ګرانو کتونکو، ارباز خان دا خبره کوي چې د دې فلم کهاني بهترینه ده. یعنی په دې فلم کې به تاسو ته محبت، مینه او اکشن ملاویږي. ارباز خان چې د کومو فلمانو ډایرکشن کوي هغه فلمانو کې اکثره فلمانو کې اکشن لازمن وي. دی د خپلو کتونکو، د خپلو مینوالو د ډیمانډ مطابق فلم جوړوي چې هغه مینوال د اکشنز فلمان خوښوي. نو ځکه ارباز خان په دې فلم کې اکشن اچولی دی او ډیر کتونکي به له هغه اکشن څخه خوند واخلي. ګرانو کتونکو، په فلم کې چې د اکشن سینز راسي نو ارباز خان فوراً شانزیب خان سره رابطه ونشي او شانزیب خان ته ووایي چې دا ټول اکشنز به ته په فلم کې پکچرایز کوي. ولې شانزیب خان یو داسې فایټ انسټرکټر دی، یو داسې د اکشن ډایرکټر دی چې د هغه اکشن کتونکي ډیر خوښوي. نو ځکه یې په دې فلم کې د شانزیب خان تر اکشن لاندې، د شانزیب خان د اکشن تر ډایرکټري لاندې په دې کې ټول سینز چې کوم دي هغه شانزیب خان په مختلفو فنکارانو باندې ترسره کړي دي. ګرانو کتونکو، ما ته له لاهور څخه د یو ډیر ذمهواره کس چې له دې فلم سره ریلیټډ دی، د هغه ذمهواره کس رپورټ تر ما پورې را رسېدلی دی. هغه دا خبره کوي چې د دې فلم کهاني به د ارباز خان تر نورو فلمانو چینج کهاني وي. ولې په دې کې به محبت وي، بهترینه کهاني به وي، زبردسته کهاني به وي. دا کهاني به کتونکي دومره خوښه کړي چې به ووایي چې واقعي د ارباز خان تر نورو فلمانو د دې فلم کهاني چینج ده. محبت ګندګیري شوه. دا فلم د صابرینا سینما پېښور دپاره ارباز خان شروع کړي، سټارټ یې کړي او بیا لږ وخت بعد افشا سینمې ذمهوارانو دا فلم ځینې واخیستی او دا فلم به د غټ اختر په ورځ باندې د پېښور په صابرینا سینما او د کراچۍ په افشا سینما باندې د نمایش دپاره
پیش دی. د اختر دپاره چې کوم فلمان پښتو فلم انډسټري کمپلیټ کوي تیاروي د ټولو ډایرکټرانو دا کوشش وي چې تر اختر د 15 ورځې 6 ورځې له مخه فلمان کمپلیټ شي. ولې چې هغه فلمان بیا د ملک مختلفو سینمو ته رسول هم ضروري وي. د هغه بوسټران د هغه فلم ټول مواد تر هغه متعلقه سینمې پورې رسول ضروري وي. ځکه د دوی دا کوشش وي چې فلم زر تر زره کمپلیټ کړو او کمپلیټ فلم ازاخه کتونکي خوند واخلي. نو ځکه محبت ګندګیري شوه د دې فلم کتل ضروري دي. کتل ضروري ځکه دي چې آیا له اکشن سره سره د مینې د محبت دا څنګه کہانی ده چې ارباز خان ترتیب کړې ده او دا دعوه کوي چې دا فلم به کتونکي ډېر خوشوي. نو د غټ اختر په ورځ باندې د دې فلم د کامیابۍ اختیار له کتونکو سره دی. کتونکي به دا رای راکوي چې آیا واقعي دا فلم بهترینه دی او که نه دی. ګرانو کتونکو دا و محبت ګندګیري شوه د دې فلم په حواله یو څو ضروري خبرې چې ما له تاسو سره شیر کړي. تر بل خوندور پروګرام پورې مو پر لوی بادار سپارلي یاسته. د خدای په امان.